عمر لکه د باد په څیر تیریږي، د پلونو لاندې بلا اوبه تیرې دي او لا تیریږي. ستا د یاد سره ټول سیزونه په ورکېدو دي. ستا د لوبې بلۍ د چیندرو په کور څومره کلونه تیر شو چې یوه لویه ماڼۍ آباده ده. په دغه ماڼۍ کې اوس هم انسانان پایي، خو له دې هیڅ نه دي خبر چې د دوی د دغه استوګنځي سره د دوو مینو زړونو څومره خواږه یادونه تړلي دي. د سمسنګ په روښانه سکرین هغه وینه یوې نازکې کلۍ خپله ګوته راښکله چې د یو مخصوص پیټرن په خلاصېدو هغې پرته د شنې کېدو د وټساپ څو میسیجونه ولوستل، او ما لیدل چې هیڅ جواب یې ورنکړ. شاید چې د سوال او ځواب دغه کیسې زموږ د دور سره سر خوړلی وي. ته څه خبر یې؟ ستا د یاد سره تړلي ټولو نښو نښانو سر خوړلی دی. د برکلي د هدیرې په منځ کې د شڼ شاتوت ونه هم لکه زما او ستا په څیر بوډی شوې ده. غنو او بوټو د شهیدې ابۍ قبر مکمل غایب کړی دی. زه اوس هم په غبرګه ملا د دغه هدیرې نه تیریږم. د هدیرې ټولې لارې بندې وي. ما پرون سوچ کوو چې هدیرې ته د دغه کلي خلکو چاردیواري ولې کړې ده، خو هېڅ خبر نه شوم. وړاندې چې د شهیدې ابۍ د څلي نه تیر شوم نو هغه ړنګ قبر مې کتلو چېرته چې به ما د ملا راکړي تعویضونه ښخول. هغه ړنګ قبر نه و، بلا ډېر پاخه پاخه قبرونه و. خدای خبر زما زړه ولې په درزېدو شو. ما ګمان کوو چې زه هم هغه شان زلمی یم او زما په لاس کې د مینې تعویض دی. د ملا په سپارښتنه یې زړنګ قبر ته اچوم. د ملا په تعویض کې به د خوشفهمۍ نه پرته څه خو د مینې هدیرې پې آبادې وې. ستا د یاد سره تړلې ټولې نښې نښانې په ختمېدو دي. په داماني کې اوس جونه د اختر په لوبو نه ځي، نه څوک ټالونه اچوي، نه مینان دیدنونو ته راځي لکه چې مینه نایابه شوې وي. د بیرې ونې ته په ټال به چې ته کله هم کېناستې تا به وې زړه مې هوا کوي، او زه غواړم چې دا ټال په بیرته را نشي او زه همداسې والوځم. خو د کشش ثقل بیکاره قانون دغه الوت ته خلک کله پرېږدي؟ اوس یې د ځمکې په سر راکاږي او بیا یې د ځمکې تل ته کوزوي. د ځمکې تل ته د تلو وخت نږدې دی. ګورو چې هلته به ستا د مینې کومه نښه پاتې وي که نه. زمان وسي ما ته پرون وې نړۍ اوس کلی شوی دی، اوس موږ نړۍ ته نړیوال کلی وایو. زه د پرون نه د شڼ شاتوت شهیدې ابۍ په مزار ناست یم چې زمان مسې هسې ګپ لګوي. نړۍ خو نړیوال کلی نه دی، دا خو نړیواله هدیره ښکاري. ستا د مینې ټولې نښې نښانې مړې دي او زه د دغه نښو نښانو په سلو ناست یم. د ځمکې تل د کوزېدو په انتظار یم.